ما درته ویل چې روژه خو د عبادت لپاره او د دې ورځې او شپې ټولې د عبادت دي، د دې سهارونه او ماښامونه ټول د عبادت لپاره دي، او دې کې الله تعالی د ټولو اسمانو دروازې خلاصې ساتي، او دې کې الله تعالی د ټولو جنتو دروازې خلاصې ساتي. لیکن زما او ستا معاشره او زما او ستا انسانی زندگی هغې چې په کومو حالاتو کې روانه ده، زما او ستا دپاره د عبادت څخه مخکې اولنی عمل دا دی چې ما او تا د ګناه څخه ځان راوګرځوو. نن زما او ستا په دې ښار کې څه حالت دی د روژې چې کله د ګرمۍ ورځې بس ولې تاسو په دې ښار کې نه یاست تېر سوي، چې زه به کله ماخستن یو ځای د تراو د ختمه سره روانم، په دې ښار کې به څه حالت، د چکو به کم حالتو، د فتو به کم حالتو، چې الله تعالی کمه میاشته د رحمت دپاره راستولې وه، زما په الله قسم هغې خلکو دغه میاشته پر ځان د لعنت په شکل تېروله، چې په دې میاشته کې پر موږ باندې د الله تعالی لعنت راسي، د رحمت شوق چا کوئ. و چونکې د یخ زمانه ده، په ښار کې خو څوک څه نشي کولی، لیکن تاسو په دې کورو په دې بیټکانو نه خبرېږئ. خلق باقاعده د دې دپاره چې زه شپه پر لهو لعب تېره کړم، د دې دپاره دی کوټه برابروي، د دې دپاره دی ګیس هیټر برابروي، د دې دپاره دی بیټریو بلب برابروي، بیا ټوله شپه د ده په کوټه کې لهو لعب د مالی ټول خلک را ټول لهو لعب دلته روان دی. زه مې کم نصیبه دا ټوله شپه د الله تعالی رحمت دی. الله تعالی په اسمان کې نارې کوي، یا باغی الخیر یا طالب الخیر اقبل، اے د خیر طلب کوونکې ما ته متوجه سه، و یا باغی الشر اقبل، و یا باغی الشر، اے د شر طلب کوونکې د شر سره وګرځه. لیکن غریب ستا پر کور باندې، ستا د بیٹک د مجلس په خاطر، ستا د بیٹک د پتو په خاطر، ستا د بیٹک د کرمبوټ په خاطر، او ستا د لهو لعب په خاطر، ستا پر دې ټولو کور باندې ټوله شپه د الله لعنت راوشي. زه دا درته وایم چې میاشته د عبادت دپاره ده، د خدای په خاطر د ځان دپاره د الله رحمت جوړه کړي، د ځان دپاره د الله تعالی لعنت مه ګرځوئ چې خلک باندې د الله تعالی رحمتونه راځي او ستاسو پر کورو باندې د الله لعنتونه راځي. دا به د انسان څومره لوی کم نصیبي. نو یو د دې شي لږ فکر وکړئ چې د خلکو د بدعملیو سه، د ګناهونو سه، او د خلکو د زیریدو سه، او د خرافاتو د عباسیاتو څخه خپل ځانونو ګورئ، ځکه دا مبارکه میاشته ده، دې کې د انسانانو ته د الله تعالی رحمتونه متوجه دي، او پر دې مځکه باندې د الله تعالی رحمت په الله قسم د انسان د مغفرت او د بخښنې دپاره صرف بهانه غواړي چې انسانه ته خو څه وکړه چې زه دې وبخښم، لیکن هغه د رحمت میاشته د الله تعالی په غضب باندې مه بدلوئ.